بسم الله الرحمن الرحیم. دا نن چې کوم ټاپک دی دا د انپوټ ډیوایس باره کې او کیبورډ چې کوم دی دا زموږ سره انپوټ ډیوایس دی. کیبورډ کې ډیفرنٹ کیز دي. زه به تاسو ته د فنکشن کی یوز ویم. دا کم چې کی ما سره دا کلی هایلایټ کلی F1 او F2 F4 دا زموږ سره فنکشن کی دي. زه ون بای ون تاسو ته یوز ویم. نو فرست اف آل زموږ سره د F1 کی یوز سره F1 کی یوز داره کله سپوز تاسو د یو براوزر باره کې هیلپ سنټر ته تللی غواړئ یا د براوزر باره کې تاسو هیلپ اخیستل غواړئ هغه اپلیکیشن باره کې نو جست تاسو هغه براوزر ته لاړ شئ. سپوز زه ګوګل کروم اوپن کوم او د کیبورډ نه د F1 کی پریس کوم نو دا به ډایرکټ هیلپ سنټر ته لاړ شي. F1 کی پریس کړه هغې نه پس چېرته لاړ هیلپ سنټر. کې زموږ سره راځي F2. د F2 یوز دا دی سپوز دا زما سره یو فایل دی او د دا رینیم کول غواړم د فولډر وي فایل وي یا ویډیو وي اډیو وي انیثینګ مطلب تاسو یو هغه رینیم کول غواړئ نو را به شي. یو طریقه خو دا تاسو په رینیم باندې کلیک وکړئ او سمپل شارټکټ دا دی چې تاسو په دې باندې یو کلیک وکړئ هغه نه پس تاسو د F2 بټن پریس کړئ نو دا به کوم آپشن ته لاړ شي رینیم ته. تاسو په بیک سپیس باندې ختم کړئ بیا چې اني نیم تاسو ورکوئ هغه به څه کېږي چینج کېږي. دې نه پس زموږ سره تھرډ کی چې کومه ده هغه زموږ سره F3 ده. F3 یوز دا دی دا د سرچ دپاره استعمالیږي. یو فایل تاسو سرچ کول غواړئ سپوز زه د فولډر اوپن کول غواړم او زه دلته د F3 یوز وکم نو ډایرکټ به دا سرچ ته لاړ شي. تاسو کوم فولډر سرچ کوئ سپوز ما سره 1000 فولډر وي یا فایل وي نو هغه ایزیلی تاسو څه کولی شئ سرچ کولی شئ. زه به کې لیټ سپوز یوز ریکارډ سرچ کوم چې فنکشن کی کومه دا فنکشن کی هغه زموږ سره F4 ده. د F4 زموږ سره ډیفرنٹ یوز دی. دا سنګل کې تاسو پریس کوئ نو په وینډو باندې څه اثر نه کوي لکه دا مطلب څه فنکشن څه کار به نه کوي. که تاسو داسې وکړئ که نه سپوز ما سره ډیفرنٹ آپشن اوپن دی دا وینډو اوپن ده دا که تاسو کلوز کوئ یو په دې طریقه باندې کلوز کړئ او داسې ډیفرنٹ وینډو ډیفرنٹ اپلیکیشن تاسو اوپن کړي او دا کلوز کول غواړئ نو یو یوز دا دی چې تاسو الټ پریس ونیسئ اور F4 پریس کړئ نو دا به څه وشي کلوز به شي. بله دا دویم یوز یا سیکنډ یوز دا دی او دا ټول نه اهم یوز دا دی لکه سپوز تاسو لیپټاپ شټ ډاون کول غواړئ نو تاسو راشئ په دې مینیو باندې کلیک کوئ بیا راشئ پاور باندې کلیک کوئ او پاور نه پس شټ ډاون باندې کلیک کوئ. دا لینتي پروسس دی. دې شارټکټ د شټ ډاون کولو دا دی دا لیپټاپ دپاره هم دی د PC لپاره دی. تاسو به الټ پریس ونیسئ یا F4 به پریس کړئ او دلته په شټ ډاون باندې کلیک کړئ. دا زموږ سره د دې یوز و. بل یوز د دې دا دی چې تاسو د F5 یوز اوس زموږ سره بل فنکشن کې د F5 سپوز تاسو په سکرین کې ډیسکټاپ سکرین ته راشئ دا ریفریش کول غواړئ ایکن نو تاسو مینولی داسې کوئ او دا هم به مینولی کوو نو تاسو سمپلی دا په F5 کې سره کولی شئ. F5 کې چې تاسو پریس کوئ دا ریفریش کول لپاره راوړي. د دې بل یوز دا دی سپوز تاسو براوزر اوپن کړلی او دا براوزر ریلوډ کول غواړئ ریفریش کول غواړئ نو سمپلی موږ دلته راشو په دې ایرو باندې کلیک کوو نو دې ایرو په ځای تاسو که په F5 کې باندې کلیک کوئ نو دا هم زموږ سره سر کېږي ریفریش کېږي. بل زموږ سره دی F6 چې کومه کی دی دا زموږ سره د سټایل لپاره استعمالي او دا په فوټوشاپ کې دی یوز دی او جنرالي دلته د دې داسې یوز نشته. څلورم اووم چې 7 چې کومه کی دی زموږ سره نو هغه زموږ سره دا F7 کی کی چې کومه ده دا جنرالي په وینډو کې که موږ استعمالو د دې څه یوز نشته او که زه MS Word ته لاړ شم نو په MS Word کې د دې یوز شته. تاسو MS Word چې کله پریس کوئ نو دا زموږ سره سپیلینګ اینډ ګرامر چیک تاسو ته درکوي. سپوز دا تاسو دغه پریس کوئ که نه نو ستاسو به دغه کې چې څومره مسټیک وي په دې ټیکسټ کې نو هغه تاسو مطلب تاسو ته انډرلاین کوي او تاسو ته ښیي چې دا سپیلینګ تاسو ټیک کوي مطلب سپیلینګ اینډ ګرامر دغه راته ښیي دغه فیسیلیټي تاسو ته درکوي. دې نه پس زموږ سره بله کی ده F8 یوز دا دی سپوز تاسو سیسټم کلوز کړی دی او مطلب یې اوپن کړئ او سیف موډ ته تللی غواړئ نو د F10 یوز به کوئ. یا د دې بل یوز دا دی سیکنډ یوز یې دا دی تاسو مطلب دا چې دا ټیکسټ راړیلی دی او دا ټیکسټ تاسو سلیکټ کول غواړئ دا ټول ټیکسټ تاسو څه کوئ مارک کول غواړئ سلیکټ کول غواړئ. یوه طریقه دا چې تاسو کنټرول A ووهئ کنټرول پلس A دا ټول سلیکټ شي.
که سپوز تاسو داسې نه کوئ نو تاسو F8 کې یوز کوئ نو دا تاسو سره څه کېږي ټول سلیکشنز تاسو سره کېږي. زموږ سره بله کې ده F9 کې. F9 کې چې کومه ده دا ترانسپیرنسي لپاره استعمالیږي او د دې داسې جنرالي پرې وینډو کې څه یوز نشته. دا زموږ سره په فوټوشاپ کې ډېره یوز کېږي. څلورم چې کوم دغه ده زموږ سره کی ده هغه د F10 وایو. نو F10 کې چې کومه ده د دې هم داسې یوز نشته په وینډو کې خو سپوز که تاسو سره الټ بټن پریس ونیسئ نو دا تاسو د سکرین مینیمایز کوي میکسیمایز کوي. دا زموږ سره د سکرین چې کوم دی دا زموږ سره میکسیمایز دی. نو تاسو الټ سوري کنټرول بټن او پریس ونیسئ او دې سره سره F10 بټن پریس کوئ نو دا به زموږ سره څه شي. نو تاسو ګورئ الټ F10 زه پریس کوم. دا تاسو یعنې دا زما سره څه کېږي مطلب مینیمایز کېږي میکسیمایز کېږي دا د دې یوز دی. او بل زموږ سره F11 دی. F11 یوز دا دی که دا تاسو پریس کوئ دا تاسو له فول سکرین درکوي. فول سکرین د څه درکوي ویو درکوي. سپوز زه راځم دا براوزر ما اوپن کو او بیا زه F11 یوز کوم دا ما له فول موډ راکوي مطلب د براوزر راته په فول موډ کې څه شي ډسپلی شي. او اخري زموږ سره کومه کی چې هغه F12 ده. د F12 کې یوز دا دی سپوز تاسو په MS Word کې څه لیکل وکئ څه ټکسټ ولیکئ او دا تاسو سیو کول سیو ایز کول غواړئ نو جسټ په F12 باندې پریس کړئ نو دا به تاسو سره څه وشي سیو ایز آپشن به راوړي. مانه په F4 یو کی ده د دې موږ د ریپیټ دپاره دا هم استعمالوو فنکشن کې ما یو یوز ونه وایو. اوس سپوز دا چینج دا یو سینټنس دی په دې کې زه چینجز کومه د دې کلر ما چینج کو لاست اکشن ریپیټ کوي د F4 کوم فنکشن کې چې ده دا ما پریس کړه. اوس زه راځم دلته ما صرف د کوم ټکسټ چې دی دې کلر ما ریډ کو. اوس دا لاین ما څه کو سلیکټ کو او زه F4 کې پریس کوم نو لاست ټایم ما دا اکشن کړی چې د دې بر کوم ټکسټ چې د دې کلر ما څه کلر ریډ کړی دی دا ما سلیکټ کړو او د F4 کې یوز کوم نو دا زموږ سره د لاست اکشن څه وکړي ریپیټ وکړي نو دې ټکسټ به هم څه شي چینج وشي. بل د F5 کې یوز د دغه هم یو یوز رانه هیر شو. هغه یوز دا دی سپوز تاسو دا ایمیج راړلی دی لیټس سپوز دا پکچر تاسو ډسپلی کړی دی او که دا تاسو په فول سکرین کې ډسپلی کول غواړئ نو تاسو د فنکشن کې او F5 کې پریس کوئ دا به تاسو ته مطلب